yang bereksa baroka. Biar ada pagi di kana. Musi mo dalta. Me sama ya mar dua mo madeli. Tok da kain mo mo madeli no mo kana. Au Haruna mo Haruna. Khabar aur kana. Me shagale kana. Chon da kain Harun da zi. Kredit kom kana. Tu jo mo madeli no mo noro aga sichar kale chi. Sar khata tabe chi rada bazar tu bazar da botel da. Chi bazar bazar da botel cha rangin me na ram kana. Da rangin bas suji suji bas yo mar di to telephone kade di. په بازار کې اوس خدای پریخ په موبایل شویلې موبایل شویلې ګاډی تم خطرې سړې پور دمه سي درې چې پور تاسو نور سي یار اوس کور کې مور مور ایم د ټول نه پور ته ونه وته ویل پلان کیلو خو ته به پلان نومه وشتي چې پلان کیلو ورو ورو ته کې مشه په سره و یو درې چې وره په دېم درې بیو وره په درې مې چې ته ته کیلو ورو ورو کنه ورو ته دې یو په سره چې پاتې چې پاتې په تاسو چل شي ویلې بیا ورته چې دا غره وی چې ولې و چې دا کور زه دې ته غل ته یم چې برو دې نو دې چې و تاسو سره بازار ته وځي نو ما سره ولې دا نه و چې او ته دینه را جوړې دې سړي ته پرې کړې ته پر دې اوس بازار کې ګرځي خزه غري مخه هم پسې ګرځي او خاوند دغه سي پسې ګرځي خزه غري اوس ما ځګر ما خام شوی چې سړي پیې دې کړې نه بس چنجي کړې کور ته رسیدې چې کور ته رسیدې دا سړي په سټې هم پسې چې دې کور ته رسیدلې او هغه راغلې. Çok değil mi ne kadar?